بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ سره ټاپک دی سکروز. مونږ دا اولیګو سیګریټ شروع کړو. په اولیګو سیګریټ کې بیا مونږ ډای سیګریټ ویلو. د ډای سیګریټ به اگزامپل کې زموږ سره سکروز. نننی ټاپک کې مونږ سکروز وایو. ها دا زموږ سره a disaccharide that composed two monosaccharide units. Glucose plus fructose is called sucrose. Sucrose مستمر شو. کله چې زموږ سره دوه monosaccharide units یو ګلوکوز دی او بل فرکټوز دی، دا monosaccharide دا units دا کمباین شي په glycosidic bond باندې، په کوم bond باندې؟ په glycosidic bond باندې، او زموږ سره یو مالیکول ورکړي چې هغې ته مونږ سکروز ویلی شو. پوه شو څو؟ ها دا ستاسو دپاره یو MCQs دی چې سکروز د کوم مونوسیکراید یونټس نه جوړ دي. نو تاسو به وایئ چې ګلوکوز او فرکټوز. پوه شو څو؟ مختلف یې ورکړي ګلوکوز پلس فرکټوز دی. they are found in sugar cane. یو خبره پکې دا ده چې دا زموږ سره موجود دي په شوګر کین کې. شوګر کین څه ته وایي؟ شوګري ته وایي. پوه شو څو؟ فارموله یې سره C12H22O11 مطلب دا چې 12 پکې کاربن دي او 2 پکې هایدروجن دي او 1 پکې اکسیجن دي. پوه شو څو؟ they are also called table sugar. دې ته موږ ټیبل شوګر هم ویلی شو. په کور کې چې کومه چینی موږ استعمالوو هغې ته موږ ټیبل شوګر ویلی شو. پوه شو څو؟ ها ان هایدرولیسس چې کله دې هایدرولیسس وکړو، هایدرولیسس ما تاسو ته مخکې ویلي کله چې هایدرولیسس موږ ستوري کله چې یو لارج مالیکول یو غټ مالیکول موږ د واټر په موجودګۍ کې break down دغه کوو، هغې ته موږ hydrolysis ویلی شو. hydrolysis it yields that provide two units, two monosaccharide units. یو ته موږ ګلوکوز ویلی شو، بل ته موږ فرکټوز ویلی شو. کله دې hydrolysis وشي یې سکروز، نو دا دوباره زموږ سره په ګلوکوز او فرکټوز یونټس کې څه شي؟ هغې ته کنورټ کېږي، هغې ته چینج کېږي. پوه شو څو؟ اوس موږ راځو دا سکروز د کم دوه مونوسیکراید یونټس نه جوړ شوی دی او دا څنګه کمباین کېږي د یو بل سره او څه جوړوي؟ یو ګلایکوسیډک بانډ جوړوي. نو هغه راځو موږ اوس ته زه وایم چې دا څنګه ګلایکوسیډک بانډ جوړوي. پوه شو څو؟ دا زموږ سره ګلوکوز دی، دا زموږ سره فرکټوز دی، دا د یو بل آیسومر دی. آیسومرز موږ څه ته ویلی شو؟ کله چې د یو مالیکول، کله چې د یو کمپاوند د هغه مالیکولر فارموله سیم یا کیمیکل فارموله او د هغې سټرکچر سیم ډیفرنټ وي، نو هغې ته موږ آیسومر ویلی شو. تاسو دا کتلی شئ که نه؟ د دې فارموله سره C6H12O6 او د دې فارموله سره C6H12O6 دا هم ګوره فارمولې سیم دي خو سټرکچر یې سره دا ډیفرنټ دی. دا زموږ سره دی رنګ سټرکچر دی. پوه شو څو؟ ها ګوره دا زموږ سره سره دا 1 2 3 4 5 6 پکې کاربن دی، په دې کې هم 6 کاربن دي. نو دا اوس ګوره تاسو دې ته ګورئ 1 2 3 4 5 6 په دې کې هم 6 کاربن دي او سټرکچر یې څه دي؟ سټرکچر زموږ سره رنګ سټرکچر دي چې کوم دي دا ډیفرنټ دي. نو اوس ګورئ دې ته څه وشو؟ دا کمباین کېږي. پوه شو څو؟ دا زموږ سره څه کوي؟ کمباین کېږي او واټر مالیکول کې وځي او زموږ سره لارج مالیکول ورکوي. څه ورکوي؟ لارج مالیکول ورکوي. ګوره تاسو دا چې دا کمباین کېږي که نه، دې پروسس ته موږ څه ویلی شو؟ کنډنسیشن ویلی شو. پوه شو څو؟ پوه شو څو؟ او چې کله دې بریک ډاون کېږي او د دې نه دا دوه مونوسیکراید جوړېږي، دا زموږ سره داسې یو ایرو ورته هم لیکلی. دلته به زموږ سره هایدرولیسس پروسس کېږي او دلته به زموږ سره کنډنسیشن پروسس کېږي. پوه شو څو؟ دا راته ما ویلي په مخکینۍ ویډیو کې. ګوره دا OH دی او دا کاربن دی، دا مونږ داسې هم لیکلی شو. پوه شو څو؟ دا اوس ګوره تاسو په دې ځای کې څه وشي؟ په دې ځای کې او دا مونږ داسې لیکلی شو. په دې ځای کې څه وشي؟ دا زموږ سره کاربن دی، دا زموږ سره یا هایدروجن برابر لګېدی. دلته څه وشي؟ دا اکسیجن چې کومه دی د دې الکترونیګیټیوټي سیوا ده. الکترونیګیټیوټي ما تاسو ته بار بار ویله. نو څه وشي؟ دا شیر پیډ الکترون دې ځان ته راکاږي، چې کله چې دا ځان ته راکاږي په دې باندې نیګیټیو چارج راشي، په دې باندې نیګیټیو چارج راشي. ګوره تاسو او دا څه شي؟ H آین پلس آین جوړ شي. څه جوړ شي؟ H آین. ګوره تاسو دې ته ګوره دا اوس ګوره نیګیټیو چارج راغی. پوه شو څو؟ دا هایدروجن آین چې کومه دی دا اوس د مطلب دا چې د الکترون ضرورت دی دا رابطو کې
د اکسیجن سره د دې اکسیجن سره په دې باندې لون پیر الکترون دی کنه څه دی لون پیر الکترون دی دا څه شي دی دا راشي دی اکسیجن څه شي دی اکسیجن سره بانډ جوړ کی څه جوړ کی بانډ جوړ کی چې کله اکسیجن سره بانډ جوړ کی نو دا اچ دا پلس آین چې کومه دا شفت کی اکسیجن څه ته شفت کی اکسیجن ته شفت کی او موږ خدای ویل چې اکسیجن چې کومه چرته پازیټیو آین نشي برداشت کولای نو څه شي دا اکسیجن چې کومه دا الکترون ځان ته راکاږي د دې کاربن نه او دا بانډ چې کومه دا بریک چې کله دا بانډ بریک کی اوس ته وګورئ کنه وسو شي دا بانډ سکی دا بریک کنه دا ټوټل نشي او په دې باندې پازیټیو چارج شي نو ګورئ تاسو دا واټر مالیکول ان د بیا دا ایچ او ایچ دا واټر په صورت کې څه شي ریموو شي د واټر په صورت کې څه شي ریموو شي نو څه شي دا دواړه په خپل منځ کې بانډ دا نیگیټیو آین دی او دا پازیټیو آین دی دا دواړه په خپل منځ کې بانډ ورکړي دا بانډ چې دا بانډ دی پوه شو نو دې بانډ ته موږ سره شو گلایکوسیډیک بانډ ویل شو پوه شو یا ورته الفا 14 گلایکوسیډیک بانډ ویل شو پوه شو یا ورته الفا 14 گلایکوسیډیک بانډ ویل شو پوه شو یا ورته ډي الفا 14 گلایکوسیډیک بانډ ویل شو دا ډي ورته ویل شو ډي ورته ځکه ما تاسو ته ډي او د ال ګلوکوز خبر کړل چې کله د ګلوکوز په لینیر سټرکچر کې رائټ سایډ ته زموږ سره مینی او ایچ ګروپ هغه ته موږ سره شو ډي ویل شو دا زموږ سره ډي ګلوکوز دی دا سره ډي ګلوکوز دی نو ځکه وسه شو ډي ګلوکوز ډي الفا سره او ایچ ګروپ لاندې راغلی په ریک سټرکچر کې تاسو وګورئ او ایچ ګروپ لاندې راځي ډي الفا 14 sorry 14 نه 12 دی ها 12 دی وای شو څنګه 12 بدله sorry غلطي وشو 12 وګورئ الفا 12 گلایکوسیډیک بانډ دی وای شو کله تاسو د دې څنګه شروع کوئ نو بیا 1 2 3 4 5 1 5 پر راځي کله تاسو دې څنګه سٹارټ کړئ 1 2 دا 2 نمبر کاربن دی او دا 1 نمبر کاربن دی په منځ کې دا بانډ جوړ شو کنه دا گلایکوسیډیک بانډ وای شو ځکه الفا 1 2 گلایکوسیډیک بانډ یا ډي الفا 1 2 گلایکوسیډیک بانډ او یو د سمپل گلایکوسیډیک بانډ وای شو دا تاسو یاد ساتئ ګورئ دا راځي ګورئ ها دا په ام سی کیوز کې ستاسو لپاره راځي نو تاسو لپاره ډېر اهم دي الفا دا شاید یا ډي الفا دا ستاسو لپاره ډېر زیات اهم دي دا زموږ سره نن لیکچر کې سکروز چې دوه مونوسیکرایډ څنګه کمباین کیږي په کوم طریقه باندې کمباین کیږي نو هغه د دې بیسیک ریزن ما تاسو ته وویل پوه شو واټر د څنګه ریموو شو وګوره او دا شاید د اکسیجن هایدروجن دا بانډ څنګه علي په دې طریقه باندې الکترونیګیټیویټي ډیفرنس د وجې نه علي دا بیسیک ما تاسو ته ویلو ان شاء الله امید دي چې تاسو د اخر سره دا ټاپک به یاد شي که یاد نو زما سره تاسو خپل کمنټس دي خپل کوېسچن په کمنټس کې شیر کولای شئ. Thanks.